انجام او د هرس مظاهره ده ها که جنت ته د هرو د عیاش وجود اډه ده السلام علیکم ملګرو زم تاسو روز تاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې د الله هر کله ویم ویډیو کمپلیټ وګورئ جی دا یو شاعر دی چې د جنت باره کې ډیر زیات بکواس شعرونه ویل دي د جنت باره کې ډیر ګډ وډ ویل یار دا ویډیو تاسو وګورئ دا شعرونه وګورئ بیا یو بل مرګره دی غوله جواب هم ورکړي په شعرونو کې نو ویډیو کمپلیټ وګورئ بیا په اخر کې خپل خبرې هم کوو راځي ویډیو سره سٹارټ کوم که جنت دی د نر او د مادي مقابله ده که جنت دی د سکس یو بربنده تماشا ده که جنت دی یو نه په پاسم بل بل لاس نه راکاږم یوینه بپاسم بل بل لاس نه راکاږم نو داسه د راجا بازار چکلا ده که جنت دی سنور سپکه همشتا که بس خیجا او کوزیگا سنور سپکه همشتا که بس خیجا او کوزیگا د پورن او د بلیو فلم نقشه ده که جنت دی توبه خدای توبه د جنت بارک یار د کمینینګ بل سم وی کنه نه د چکم الفاظ استعمال کړی د نوم د منظر سی به ډیر ښه شاعر د خو دې شعرونو کې یار ډیر زیات بکواس کړی دی یار به حد بکواس کړی دی بل مرګره دی دی ول اوس جواب ورکای په شعرونو کې د دا ویډیو هم ګورایو د زما خیال چې شنوم دی حمل ګرو نو تاسو خو د امام منظر د شاعر د کلیپ وکړو او تاسو وکړل چې د سیویل دی نو دا هغه جواب ورته وړاندې کوم د جواب په توګه ورته یو نظم وړاندې کوم نو تاسو را سره دام رستو کې چې دا ویډیو دومره شیر کې دومره شیر کې چې د هر چا نظر ته ورسی نظم څه په دې ډول دی چې اے د لک شهرت ته پاره دا تاسو کوي تباشي اے د لک شهرت ته پاره دا تاسو کوي تباشي دا خو بد کوي تباشي دا خو نه کوي تباشي د قران د آیاتونو نه انکار کوي بدبخت د نبی د حدیثونو نه انکار کوي بدبخت په جنت پسې بد رد وای بی دین بی ایمانه تباتین درنده خوې په جوسه باندې انسان د قران د قران د آیاتونو نه انکار کوي بدبخت د نبی د حدیثونو نه انکار کوي بدبخت په جنت پسې بد رد وای بی دین بی ایمان په باطن درنده خوې په جوسه باندې انسان خدای د خله دانی دانی کړه دا سګډي وډي وای دا د کوم مذهب او فکر په بنیاد باندې لګیای چې د جامو د هرس مظاهره وای جنت ته چې د خورو د عیاش وجود اډه وای جنت ته چې د نرو د مادي مقابله وای جنت ته چې د سکس یو بربند تماشا وای جنت ته چې د نر او د مادي مقابله وای جنت ته چې د سکس یو بربند تماشا وای جنت ته د خورو او غلمان او ګستاهی کوي لګیای بنیادم خو ماته نخ کاری ته بل ساشای خنو خیجه او کوزیګ مړه داستا شاعری د الفاظ ته د ګستاهی نظریه ترجمانی ده بالکل اگزیکټلی ها خنو خیجه او کوزیګ مړه داستا شاعری د الفاظ ته د ګستاهی نظریه ترجمانی ده د په کومه عقیده او نظریه وای مرتده چې جنت ته د راجا بازار چکله وای مرتده دا په کومه عقیده او نظریه وای مرتده چې جنت ته درجه بازار چکله وای مرتده اخر دا وته په کومه پیمانه وای تباش کوم جواز باندې جنت ته امریکا وای تباش امریکا خو د مرتد او مردار خلقو زیدی امریکا خو ستا په شان د ګناهګار خلقو زیدی امریکا خو د مرتد او مردار خلقو زیدی امریکا خو ستا په شان د ګناهګار خلقو زیدی او جنت خو د نیک بخت او ایماندار خلقو کور دی د سردار دو جهان دا پیروکار خلقو کور دی او جنت خو د نیک بخت او ایماندار خلقو کور دی د سردار دو جهان دا پیروکار خلقو کور دی خو خدای تاخیس کله بو مزپلو د جنتونو خدای دی تل تر تل اوسی ز په اور د دوزخونو خو خدای تا هیڅ کله بو مز په لور د جنتونو خدای دی تل تر تل اوسې ز په اور د دوزخونو خدای دی مل د دی وی ورو په مخ کې د خندا کړ خدای دی داسې بدکردار شاعر سره رسوا کړ خدای دی مل د دی وی ورو په مخ کې د خندا کړ خدای دی داسې بدکردار شاعر سره رسوا کړ دوزخونو د مسکن شه خدای مخروم دی لجنت کا دوزخونه د مسکن شه خدای مخروم دی لجنت کا چې بیا داسې سوق نکړو خدای دی نه حدا عبرت کا چې بیا داسې سوق نکړو خدای دی نه حدا عبرت کا چې بیا داسې سوق نکړو خدای دی نه حدا عبرت کا ویری ګډ یار ویری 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 ګډ یار ډیر زبردست جواب ورکړی ډیر هر څه پکې ولا ویلې دی په کاروم داسې د سره و چې ته جنت صفات کې یار نه جنت نور صفات بیان کا نه ته پکې اشیان دا منم جنت کې هر قسم خوشالۍ نه دي خدای تا چې کوم الفاظ استعمال کړه د الفاظ د یو شاعر د خلی نه ډیر بد اختیار یار د تسنګ شاعر د رستا څنګه سوچ تر رستا څنګه خبرې دي دا تا چې کم الفاظ دي خپل شاعرۍ کې استعمال کړی د جنت باره کې ډیر بکواس دي کړی او دی بل روډ چې کم جواب درکو
د زړه یخېدو جواب در کو الله داسې داسې خبرې در لکړي که تا کې لږ هم غیرت او پښتو وي که نه او ته لږ هم ځان له شاعر وای نو پلیز دا خپله شاعري دي په دې کې خدای پاک نه سجیده شه خدای پاک نه معافي وغواړه ته خپله شاعرۍ کې ته دې دپاره الله پاک شاعر کړې ته دې دپاره شاعر ته خو ګوره الله پاک یو ډېر کلو ذهن ورکړی وي نو ته د دومره گندا سوچ او دومره گندا خبرې ډېر د افسوس خبر ده یار نو دی بل ډور ولا زړه یخې دو جواب ورکو یار ډمې په یخ ډېر زیاته مهرباني یار تاسو ویډیو کته دا ویډیو ډېر زیاته شیر کړئ چې ورسېدي شاعر له دله برسېدلې هم وي خو نور هم شیر کړئ چې ټول خلک یو ګوري چې نن سبا شاعران کم قسم سوچ ساتي او بیا هر قسم شاعران شته هر قسم سوچ والا خلک شته دی بل ډور چې کم دی دام شاعر دی ډېره ښه شاعري ورپسې کړې او ما هغه شاعرۍ کې جواب ورکړی دی د زړه یخې دو جواب نو ویډیو لایک کړئ جنید خان آفیشیل چینل سبسکرائب کریں شیئر کریں اور ڈیر زیادہ مہربانی والسلام